پتا جانانه زه د ګل ګزار کوي نشمه پتا جانانه زه د ګل ګزار کوي نشمه دومره مې مینه ده چې دغه هم زغمې نشمه پتا جانانه زه د ګل ګزار کوي نشمه دومره مې مینه ده چې دغه هم زغمې نشمه او مینه مې ډېره در سره ده خو زه څه وکړمه ملک د پښتو دی تا د ګوتې نه نیوې نشمه ډېره مننه مینه مې ډېره در سره ده خو زه څه وکړمه ملک د پښتو دی تا د ګوتې نه نیوې نشمه او غزل چې د درس سره خپیه بلې خپې د کوره روځي یاسر صاحب د درس سره خپیه بلې خپې د کوره روځي بچی پسې یو کونډه مور سرتوره روځي حالاتو د غربت داسې په منډه یم اغستې ګولې چې د شپېلې نه څنګ په زوره روځي مننه حالاتو د غربت داسې په منډه یم اغستې ګولې چې د شپېلې نه څنګ په زوره روځي چې دا ولا کوم وخت وي ولا کومه به صدي وي پښتون چې د جنګونو د پیغوره روځي مننه چې دا ولا کوم وخت وي ولا کومه به صدي وي پښتون چې د جنګونو د پیغوره روځي او بدون که واکدارانو کې زموږ چرته رانغې نو سوال پسې به دا پښتنه نوره روځي بدون که مشرانو کې زموږ چرته رانغې نو سوال پسې به دا پښتنه نوره روځي رنځور بلوي واړه ولې زموږ د کلي نه وي خاورینه سینګار شوي چې دا ګوره روځي او بل غزل ویمه چې ستا نه بغیر به زه روان په بله لار نشمه که سر مې ځي خیر دی خو ستا نه به کلار نشمه منیر صاحب ستا نه بغیر به زه روان په بله لار نشمه که سر مې ځي خیر دی خو ستا نه به کلار نشمه په حق اواز مې ژبه خوځي خو په دې یریږم د خپل وطن د واکدارانو چرته ښکار نشمه په حق اواز مې ژبه خوځي خو په دې یریږم د خپل وطن د واکدارانو چرته ښکار نشمه او دا مې ایمان دی دا یوه خبره واوره زما بیا خو څه ژوند نه دی چې زه د چا په کار نشمه دا مې ایمان دی دا یوه خبره واوره زما بیا خو څه ژوند نه دی چې زه د چا په کار نشمه او یو غریبي د بل بچي راته بیمار پراته دي د دغې وجې خودکشۍ ته زه تیار نشمه یو غریبي د بل بچي راته بیمار پراته دي د دغې وجې خودکشۍ ته زه تیار نشمه هغې ویلې بیا زما مینه دروغ وګڼه چې زه خاورینه ستا په مینه کې بدار نشمه ډېره مننه بس یو غزل د سیاب صاحب فرمایش دی یو دوه شعره تاسو ټولو ته ډالۍ دي چې زه دې په نامه شمه نو څنګه به وي ها ټول ژوند چې در سره شمه نو څنګه به وي ها ویلې درته نشم خو ارمان مې دی په زړه دغې چې ستا دغه شمه نو څنګه به وي ها او غزل دا دی چې دا د ینګ هلکانو ته ډالۍ دی او په آیفون ردیف مې لیکلی دی او غزل تاسو ته ډالۍ مې رسېد چې څه وکړم یار دا سر خوړلی آیفون غواړي څه وکړم یار دا سر خوړلی آیفون غواړي خبره ګرانه شوه دا ښکلی آیفون غواړي او دا بعضې ښکلی په خوږه خبره هم رضا شي دا بعضې نازولی آیفون غواړي دا بعضې ښکلی په خوږه خبره هم رضا شي دا بعضې نازولی آیفون غواړي د خپل وجود حسن په دغې یو قیمت خرڅوي دا ځنې شرمېدلی آیفون غواړي د خپل وجود حسن په دغې یو قیمت خرڅوي دا ځنې شرمېدلی آیفون غواړي او دا نور څه نشته د ټیک ټاکو په مرض اخته دی یو کالجي هلک راغلی آیفون غواړي دا نور څه نشته د ټیک ټاکو په مرض اخته دی یو کالجي هلک راغلی آیفون غواړي او ګرانه ګراني ده موږ د رزق په تالاش کې ګرځو ګرانه ګراني ده موږ د رزق په تالاش کې ګرځو خاورینه دغه خدای وخلی آیفون غواړي ډېره زیاته مننه خوشحاله